دانن میں خوچ کم دین دا دو رضا با مقابلہ میشتا چاوی زین شاہ او زین شاہ او دو رضا او دغه می درار مقابلہ دا ها او دا سیکل مقابلہ دا ماشاءاللہ چا وای کو اتور کی چی ور کی کانفیڈنس کڑی دی ها او دی لدا ٹارگٹ ور کڑی اخو گیم چ کم دین او دی 50 50 روان دی گاڑو پارا خ زبردست چانس چ کم گٹی نو گٹی لی سی ها او اس گورو گنے چ مکی گورو مکی گورو او ہاں بالکل آج ان کے دام سے 40 بجے سے نہیں سکتے گیم نہیں مارے گنیار جن کے شاہ یوکا سمجھ دیو گھر اپیل لے کے کمزور وقار تمشی خوڑے نہ نصر تمشی دادا میں شوق ہے نہیں تو لگ رہی ہے کہ میں سٹا لگ رہی ہوں نیچن جائے فار اگر ما دی کرے اگر روزہ رکھ کے پاس یہ کہیں میشم چې کوم ډېر مزیدار دی د کټو میشته کنه ها او ته ما چې ډېر پموټ کی دي ایسه ما زی غریه ډېر او جام ډېر دغه سړې تنگې نه تنگې نه کنه ټول ټیک دی دی وای دا سره علي بری دل جن یار نو ګور ان شاء الله دا سیر دا ته کوم دا کرن نو بدا کوم په نو دا ډېر دی دی بچا ته یې شابا او کبټا کارواو نمبر دې ها رضا دے وقت دیر ٹینشن کرے ہاں تو پتہ ہو لگے دس السلام علیکم وعلیکم السلام ٹیم کی نہ پری گری دلتا ابھی سے گیم کوما نو میں تو خیر اس جو کا او تکا دیو کہ حسین ورا حسینا تو بو شو دیو نو دی میش تمت میں نہیں کنا بھائی کی گدی ما غسر ان شاء الله او مدرسہ میں میشو ان شاء الله گٹما ایک خیری او وقار زو دیر دا کوما ما بس تعریف کر گا بل میش تمام ان شاء الله نیکسٹ میک تبا دا مزید مطمئن ان شاء الله چدا میشو گٹی کر السلام علیکم
تسلیما سعودی نه اغلب اوس میشتن است دلتا آو دلتا میشتن است و اوس کرونا کی گیری داغ دینا ولی چوٹی دا چوٹی مقات ما دا وار گیر نشیت لی نشیت لی که نسنج لرش آو کن زالا بخیر کی دختر نرو صحبه کارو شي کنه ان شاء الله سطر باندې کولایږي سطر باندې اے نو بس مګو چې لیک خو دلته تیر کی تا وړي راخل ته وخت تیر کړ ته مې شل راشه به ور دلته خو چې لوټ قرار شي کنه خو به در دربر سی ولی نه کان دشته نه خو بل رولي کی کنه خو شو کړ الحمدلله خدي بس لګا لګا ما تا کوي ها یا تاسو بس وخت اسه لري کنه تسلیم بچا هم لکه خپل صادر تخفیف غزي لکه دې کرونا پسو کړی کرونا ولم دون سلیشت لري خاص لکه عبادت وغا دخل کو غا پوغانی دی نوری سم مشتری چچا کی سنی سم نشتا چچا کی سنی سم نشتری خدا دی یلن سپینه کچی په وخت په دې وخت په ساده سم نه په خپل دی په خپل خود ګل سګل له تاله ګل له نیا نشتا نیا نو نیا بی خی نشتا تہرا کو سپینے بچا ورش تا سڑی مڑے بدل واری ہوئی دس ورا کا دونیم سوا دونیم سوا ولا چمر جی پتہ سپے وای دل ہاں نخ پتہ تم تو اس پر جواب نہ کم چھ پہلے چھ بس کم بس دے میرا سڑی مڑے برابر کے بس مخ بچی نیا نہ بس نو بس گولا بر پر اوتا دل لا او ٹول کور بدل بالکل خرش او فرش کو دڑا مڑے بڑے ور کو مسلمان ویلا گائے بنا برے کو بچے دے تو کہ لو گولا بنا بالکل والله بنا بالکل سنت دی تسلیم زیاد وقت سڑی لگا وقت کی بالکل نہیں بالکل سیر بڑا مانے دے میں اشتے کار نن دل ما دا پہلے چھ پدری سو نے گئی پدری نے جاب تا کارم دل نہیں شو کی دل انڈی چارش پکی نہیں اگو چارش کمزور ہے خرچی سی واگان دی خرچی چھ کم دے رسم رس واجو نے جس کی سی واگان دی پجیب کی پرتی نہیں کہ بس صحیح دی کہ بس کلی چھ کلی سر پوتی سبھی پکی سبھی پکی بس ہے بدا کا خبر ہے کہ زمارو نہ چھ ار کار کے اللہ پاس ربی اللہ پاس نو تو بتا لے مندر نہیں اللہ فریق کولے نہیں کولے نہیں کولے کم مستان دا تو پوس توکل اللہ با کیا کہن اللہ بشورو کی کلا کرونا تمانی او کنا مانی مون کدا وای کرونا تمانی او کنا مانی مانی خو زکا دی وال جی مګ بګی دا غری پسایو ک او دا غریب سعودی نه غری نه پدلې او بیا په پساو نه وی اسی خبر نه ده کنه چی سم نشته ری کنه ای سم نشته خو دا دو زمون دی خلق ول دی ټول کم یو چال دی کنه ایمان نه کمزوری کمزوری نه ستای ایمان خو مضبوط ته خو په وردا کنه دا خو خو دا خو جو زغ په وردا مخ خو چې ما بری کنه خو دا غوای دی ورته کنه نقبل ٹکٹ چین دلا جمل گوزا افغانستان خبر ایمان دی مضبوط بیماری نغا د زین دوشاری طرف ته دی کرکټ ته چانس خبره دې پته نه لګي دی وخت دی وخت کې کرکټ دې پته نه لګي دغریستا شو په کې برادر سترګ تسلیم دی او کنه دې څنګه دې ټول تسلیم تسلیم زمنګ د زمانی دې سي کلاړیو کنه چې ته په مطلب دارې مہر سم چې مہر باندې ته تقریبا یو سنگل ګینټي بېلې یغه بده لا دې ټو دا کومه دې بل ته زلي کیندله مګو چې جا ګټه وړیا په دې پیلي ګټه لري ما په یو ور کې باندې ګټه دا کار باندې مورې دې سلی په اړه کې ویلاته بیا کو بیش دا بیا کو نو مردا چې وخت شوق داسې شوق کې نغه اندازې نشته لري الله شهره دې مور دانګو کې پیسې خې وې مهر دا غریب په سانګو کې پاس په دې ور کې ا مهر تا کوتر اور وشت لګل مور تا کوتر انځه و کوتر په یو کوتر زنګو پک رات نه نو یار چا وخت سونو روپای 2000 منګه مسر کې پیخور ته وزر دي په هغه وخت وو روپای مسلمان خلاصې دي چرته نه خلاصې دي هغه تلړلو په خبر تا دي دي بوتان مو اچول تورې کشمیر مو اچول او ګوشي مو اچول هوټل ته وو خته حسین سو بالو سورنس هوټل کې دی چې سبلای وې راوړل ټول ډول ټیبل باندې کې دی چوي خرو او ٹیبل میں تو 5 اور لگ ٹیبل میں بندہ نازولے بہن نظر والا بھائی
نہ بالکل بس نور انٹری وقار ما کے بس چارش ختم نہ شمسی بس ختم شو سنگل کا اے اس وٹی کی پتہ سوئیں سی تنو خدک ریکارڈ پہ کرا سی تے دا گیم دے مشکل حالات کی دیو ہاں دے مشکل حالات عمر ولار دیو ہاں جی بال سی رن دی خدا خدا جی عمر پہ دو بال بالو طرف من ڈیرا سخت لا کوشش کی مدد پانچ بال سی رن 0 تم شام بالکل دی وقت دے دے پاس اسپنس کے فوٹو دے کے پنم تکم دین عوام امبیر دے تھا پری کھلاڑی واڑی سیدی ملک دے مش وہ سہل روزی کھلاڑی دے پریشر کے دے بالر تے کم دین اس پانچ بال پانچ بال سی رن بالر راڑا نو شاب شاب تری چورا شاب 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 خوشحالی منوقع تین بال ایک رن تین بال نہ مطلب خستہ گیم شوق ہو چلی سلو کسان مہربانی خبر خگے می شو کو امنا تو مبارک ہو تو اس بنا استا میچ کرا دے زمن انشاء اللہ تمارو تمارو اس بل چا سا شوی کس نہ چا سا نے ما کول کا وام لو خبا صحیح کرو نو سبا بل میش کا من سارے دخ پل اشارہ صحیح دا کنو کو تاس نو عالم خو دین انشاء اللہ ما استا استا می چا سا دے زمن میچ کم دے اس پتہ نہیں لگیو خو مو گٹ لگو خوب لی دلو نہ تا پل اشارہ سبا نہ نہ بس ما خپل اشارہ کنا ما چ کسان مطلب ډیر کم دی اور راگانی جیتی نو مطلب نے خپل کارو بار تا تعلق ساتم کارو بار خر ساتل تم چلی گئے نو دی بینه منی کن خدا ٹھیک شو وقار بس تے دیون دونوں ویڈیو بس تے رضا ہو گٹ رضا مبارک زبردست گیم دیکھو مبارک مبارک ہو تم ہے شادی مبارک